الرحمن الرحیم. یوه ښځه ولې بدکارۍ ته مخه کوي؟ په دې ویډیو کې به تاسو ته د هغې ښځې قصه وړاندې کړو چې هغه اوس بدکاره ده. خو د ویډیو د شروع کېدو نه مخکې زموږ ویډیو لایک کړئ او سحر میډیا چینل سبسکرایب کړئ. هغه ښځه چې بدکاره ده خپله قصه داسې کوي: خاوند مې د غریبۍ له کبله د وطن څخه لرې لاړو تر څو خپلو بچو ته نفقه پیدا کړي. 2 میاشتې وروسته یې راسره تماس ونیو چې په خیر رسېدلی یم او کار مې هم پیدا کړی دی. زه هم ډېره خوشحاله شوم او پیسې یې هم رالیږلې، خو د هغې ورځې نه وروسته یې بیا نه پیسې راغلې او نه ورسره تماس نیول کېدو. ما ته بچي را په غاړه و، نو د دوکاندار نه مو سودا په قرض اخیسته. دوکاندار ته به مو ویل چې خاوند مې پیسې رالیږي، بیا به ټولې په یو وار درکړم. دې کې پوره کال ووتو، خو د خاوند مې هېڅ درک ونه لګېدو. دوکاندار به هم روزانه راته دروازه ټکوله چې پیسې راکړئ. دوکاندار ته مې عذر وکړ چې د خاوند مې مړی ژوندی ورک دی او ما سره هېڅ هم نشته. خیر دی، لږ کومک را سره کوه تر څو بچي مې د لوږې ونه مري. دوکاندار رانه د بدکارۍ خواست وکړو. ما ځان سره فکر وکړو چې همدا یوه لاره را پاتې ده. نو د هماغې ورځې نه مې په بدکارۍ شروع وکړه او تر اوسه په دې ګنده بازار کې چلیږم. دا ښځه وایي دا زما شوق نه و، بلکې زه مجبورۍ راخیستی وم. که اوس هم زما د بچو څوک پالنه کوي، نو زه اوس هم د دې کار نه لاس اخلم.